بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حاجی نو منګه په تیر سبق کې د مسافر د منځبه شروع کړو، آیات ویلو او حدیث ویلو. بیا موږ دا ویلو چې مسافر با د سحر مونږ او د ماښام مونږ پوره کوي، نن 2 رکعات او 3 رکعات وکړي او 4 رکعات ولا مونږ کم دی، یعنی ماسپخین ماجدر او ماسوتن دا به د 4 رکعات مونږ دا به 2 رکعات وکړي په دې کې. او دغه شان دی د سفر موده چې لکه د 3 ورځو عمره سفر د کوي، پیاده تلل او درمیاني تلل په دې باندې. او د سفر د نیت لپاره 3 شرایط یو دا چې نیت په سفر کړي او بالغ وي، او دویم دا چې نیت د سفر کړي خو د مستقل وي په نیت سره، او دریم نمبر دا چې مسافت د سفر جنین د 3 ورځې کم نه وي. اوس نن سبق کې دا وایي متى يبدا بالقصر، چې دی به دا قصر کله شروع کوي. مطلب دا کنه چې دی 78 کیلومتر فاصله نه دی واوړي نو الو به قصر شروع کوي، نه دا چې کله دی د کلی د آبادی نه واوړي، یعنی د کمیټې چې کوم حدود دي دا غي نه واوړي نو بس دی بیا د سفر هغه احکامات په بده باندې شروع شي. مطلب یو سړی د دې نه کراچۍ ته ځي او د صرف د دې رغنه واوړي د زمونږ د بای پاس ته دغه چې کنه رحم آباد ته تاڼې نه قمبر نه واوړي جو بس دا دغه شروع شو د سفر هغه موده شروع شوله. اوس په دې چې نه کده په ریکورډ کې مونږ کوي جو 2 رکعات وکړي، کپورټیګرام مونږ کوي جو 2 رکعات وکړي. پوه شو به باندې دغه شان دي چې و زمنګ دا اوس نور کس کاران دي او هغه لګي کړي هغه دغه ختم شي د کمیټې چې کوم حدود یا ختم شي نو بس بیا د دې هغه مدته د سفر ته دا شروع شي. پوه شو به باندې او دا غړي به هم دا غړي په مسافر به حسابيږي کم د کلی حدود ته دی راځنه شو نه د خپل علاقې د خپل خار حدود راځنه شو نو بس بیا لکه مطلب موږ دغه چروړو بای پاس نه چروړو دغه قمبر ده نو بیا به د سفر احکامات په باندې ختمي، بیا به پوره مونږ کوي. نه به ریکورډ نو هغه چې کم ځای نه شروع شوی دا هغه ځای نه د کلی کم چې هم د کوټې حدود دي قمبره پوره. متى يبدا بالقصر، وای کله به شروع کیږي دا قصر به کله د ابتدا به کله په قصر پوره. ولا يجوز القصر، جائز نه قصر الا اذا خرج من القريه، کله چې د کلی نه وځي وتجاوز عمرانها او د هغه د آبادی نه واوړي، عمران آبادی د هغه د آبادی نه واوړي. لکه پوه شوي د کم ځای کې چې د خار آبادی ده نو دا ګردې نه کوي، لکه مطلب د نیت وکړو او اوس په کور کې دی په خپل کور کې د کور نه لاوتل نه نه و چې اسم څه سفر روان امر شد 2 رکعات وکړه، نه دی اوس پوره مونږ کوي. ولا يجوز القصر، او جائز نه قصر الا اذا خرج من المدينه، کله چې دی اوزي مگر کله چې دی اوزي د خار نه وتجاوز فناءها، او د اوزي د فنا داګنه. فنا څه ته ویل کیږي؟ فنا هغه دې ته ویل کیږي کنه کم چې د خار د مصالحو د پاره جوړ شوی لکه مقبره شو او د لوبو میدان شو او دغه شان د سوارلو د غسغلولو د پاره دغه شو یا ورشو شو اندله دا ورشوګان هم نه خو دغه پکی چې لکه مطلب مقبره او یا د کمیټې چې کوم دفتری داغي دای نه دی واوړي نو الو برداغه دغه شروع کیږي سفر احکامات به شروع کیږي. فلا يجوز القصر لمجرد نیت السفر، پس جائز نه قصر صرف پنیت سفر باندې اذا لم يغادر المدينه او القريه، کله چې نه اوړېدل د خار یا کلینا، مطلب صرف نیت کړه دی نو صرف نیت سره د قصر نشي کولای چې کله د نیت کړه دی اوړېدل نه د خار نه اوړېدل نه د کلینا اوړېدل نه دی با سفر لا پوره کوي بنا دغه باندې قصر باندې شروع کوي. فلا يجوز القصر، جائز نه قصر لمجرد نیت السفر، صرف نیت د سفر باندې مجرد صرف اذا لم يغادر المدينه او القريه، کله چې نه اوړېدل د مدینه د خار نه یا د کلینا. وكذا لا يجوز القصر، او دا رنګ جائز نه قصر اذا خرج من بيته، کله چې د خپل کور نه اوزي ولكن لم يتجاوز فناء المدينه او عمران القريه، لیکن دې نه اوړېدل د خار د فنانه او یا د کلی د آبادینا، لکه پوه شئ د کور نه قوتل نه واغې ته رسیدل نه د کم چې حدود دي د حدود نه اوړېدل نه نو دی بل امون
قصر کوي نه مونږ به هله قصر کوي چې کله د خپل آبادۍ نه واوړي د کار د آبادۍ نه واوړي وکذا لا يجوز القصر دغه نه جایز د قصر اذا خرج من بيته کله چې د اوزي د خپل کور نه ولکن لم يتجاوز فناء المدينه لیکن د نه اوړي د خار د فناء او عمران القريه یا د کلی د آبادۍ نه ریپوشوي یا يجوز القصر جائز د قصر فی کل سفر په هر سفر کې یعنی کله د سفر کوي کنه کده په هر نیت باندې سفر کوي کله ګناه نه پاره کوي او کله د نیکی نه پاره کوي کله ثواب د پاره کوي او کله ګناه نه پاره کوي کله حج د پاره کوي او کله تبلیغ د پاره کوي کله jihad د پاره کوي او چې بس د اوته د کلی د آبادۍ نه وړو د 78 کیلومتر او د هغه نه اخوا د نیتو نو د باندې به سفر احکامات شروع کیږي ويجوز القصر جائز ده قصر في كل سفر بهر یو سفر کې سواء كان السفر لطاعه برابر خبره ده کړه سفر د طاعت وي د نیکی د پاره وي لکه نیکی د پاره کم سفر کیږي کله حج لکه حج شو والجهاد او جهاد شو او كان لامر مباح یا دا سفر د ډېر مباح کار د پاره وي لکه تجارت د پاره وي او كان لامر فيه معصيه یا د دې کار د پاره د سفر وي چې په کار کې ګناه وي کسره کده لکه غلا شو لکه پوښو به معنی ها و نو هر سفر چې د پکې د 78 کیلومتر نه اخوا د نیت کړه راوړېدو نو د به د سفر هغه احکامات په د من جاری کیږي وز دادا چې یو سړی په مسافر باندې څلور رکعات مون سور رکعات نه دوه رکعات نه نو دی وس څلور رکعات پوره کړل څلور رکعات وکړل یا دوه رکعات مون په دې باندې سور رکعات وکړل خدای په میز کې بیا کې ناستل یا په میز کې نه کې ناستل کله میز کې ناستل وو جو بیا ول دوه رکعات فرض به حساب شي واخرین دوه رکعات به شي شي نفل به حساب شي اګه به میز کې نو کې ناستل نو بیا د نامون سره شوی نه واښو به معنی خدا څلور رکعات کول دا مکروه دي څلور رکعات کول سری مکروه دي دوه رکعات پکې و اذا اتم المسافر الرباعيه وکړه چې مسافر څلور رکعات مونږ پوره کو وقعد بعد الركعتين الاوليين او د لاولین دوه رکعاتونو ورسول کې ناستو نو صحت صلاته دغه مونږ شو صحیح شو وتسخير ركعتان الاخرتان نافلتين او خیرنی دوه رکعاتونه سو ګرځیدلو نفل ولكنه يكره لیکن دا مکروه دی ولی لتاخيره السلام عن محله دغه چې سلام د خپل محل نه مؤخر کو دوه رکعات باندې سلام ګرځول د پکارو کړه وځه په دوه رکعات سلام نه ګرځو په څلور رکعات سلام ګرځو نو سلام د خپل ځای نه مؤخر کو دا مکروه دی واذا اتم المسافر الرباعيه کله چې مسافر څلور رکعات مونږ پوره کی ولم يجلس بعد الاوليين اذا الاولين فو رکعاتنا نا الاولين په دویم رکعات باندې کې نه ناستو په مقدار د تشهود باندې لا تصح صلاته لنا مون صحیح نه لان القصر ختم عندنا وليس برخصه ختم عندنا وليس برخصه ځکه دا قصر زموږ په ځبان لازمي او دا رخصت نه لکه بوښو بنی مال نو زموږ په ځبان دوه رکعات مونږ دي او دوه رکعات باندې کې نه ناستو نو چې کې نه ناستو دا قاعده ورکړه چې قاعده ورکړه نو مونږ ونه شو بوښو بنی معنی په دې باندې بوښو او مدته القصر مدته قصر یعنی مسافر چې کله سفر لاړو نو دې به څومره سفر څومره مده به قصر کوي نو دا ده اسانه خبره ده چې کله د 15 سلو نه کم نیت کړو کنه د 15 نه کم نیت کړو په وجه کې لپاره کېدلو نو دې به قصر وکړي او کله د 15 نه سیوا نیت وکړو نو دې به بیا پوره مونږ کوي دا اول ورځ به پوره مونږ حساب واښو به باندې پوره مونږ پدې کوي وزاره بریږي چې په یو ځای کې د نیت وکړو او چې نیت نه کړه خدای وایي چې لکه مطلب زما په پېښور کې وکړ دې او چې نن شو جنن بکورته زم که سبا شو سبا وزم او بری کې میاشتې لګي دوه لګي نو کوم میاشتې یو کتمه میاشتې او قدرې میاشتې خدای با دغه بکې دی با لګ مونږ وکړي پوره مونږ باندې کوي اگر چې درې میاشتې دې رګلې او چې کله نیت وکړو چې یاره زه بدل لګي 15 ورځې زیاتې روم میاش به دې روم او 2 ورځې باندې کارو شو 2 ورځې بعد راغی نو به 2 ورځې باندې پوره مونږ کوي دې خبره باندې پوښښ ټول خبره د نیت ته چې نیت د ودرې د وو کنه لکه مطلب چې کورې په کرای باندې واغ سوسړلې د میاشتې کرای ورکړه دا لاولې میاشتې چې را میاشت بدل د کیما او بیا 2 ورځې بعد کارو چې بیا دې واپس را روانيږي نو په لار باندې خو به سفر مونږ کوي او ال دې کې چې په 2 ورځې کې بده د مقیم حسابي کې د مسافر نه حسابي پوه شو مې نه معنی د 15 سرونو نه سیوانیت وکړو
نو بیا به مسافر او که کم نو بیا به مسافر به حسابيږي که زیاتو کو مسافر باندې حسابيږي مدة القصر مدة قصر ولا يزال المسافر يقصر فرضه او مسافر به همیشه لپاره قصر کوي فرض حتى يرجع ترتیب ورته واپس شي ويدخل مدينته او خپل خار ته داخل شي خار ته خپل تحصیل نه ولګي په ریکورډ کې نو خپل خار ته داخل شي نالو ويسقط القصر او ساقطي قصر اذا نوى الاقامه کله چې نیت اقامت کو لمده د لازم دي لپاره 15 يوما او اکثر د 15 ورځې یا 15 ورځې سیوا فی قريه په یو کلی کې او فی مدینه یا په یو خار کې یعنی دا په یو خار کې یا په یو کلی کې د 15 ورځې اوسېدو نیت وکړو نه دی وایي فإن والاقامه کله نیت د اقامت وکړو لاقل من 15 يوما دا پنځه بکم باندې لم يزل يقصر فرضه ده به همیشه خپل فرض به قصر کوي کم کوي پوه شئ زمونږ دا کله چې حالات خراب ودل کې طالبانو په وخت کې جدا خلک نه مردان ته یو ځای ته بل ځای ته کړو کنه زمونږ د خپل سزا خپل راو دا کار طيب سم دی یو دا دوال ته کنه په مردان کې د کټي غړې ورته پای کې دو حال دغه پاتې کېدل نو موږ خپل راړو نو ماځه ټیم شنو حال دغه دوه ماځه ته موږ دوه راکاته وکړو نو مې مونږ خو راوځم موږ په منځور باندې موږ نیت نه کړای که اوس وایي چې حالات برابر شو چې راځي چې موږ بوزو کوړه که سبا برابر شو سبا بوزو الله ته چې بدرې مې تیری کړی ولته موږ جلاړو موږ خدای خپل کور د کړهو سیل کرایا مې راوړل موږ بل دګیو حالات برابر یو کني برابر شو کور د باندې نه نیت چې نه کړای جو بیا چې سو وخت یې راځي الله کې تیراوځ الله بیا به دغه حسابي نو کني ته وکړو چې بس بیا به که اورسته راو کډ ورسته راو بیا به پوره مونږ کوي څنګه نه بس پینځل نه پکوم باندې جو بیا به مسافر نه کنا په کور کې بسې مونږ کوي وزار روان دی کنه دا اقسام الوطن واحکامها وطن اصلي او وطن اقامته دا وایي ان شاء الله فإن والإقامة كجرنيت وقدر إقامة لقاء أقل من 15 يوما د 15 پکمه باندې نو لم يزل يقصر فرضه نه همیشه خپل فرض بقصر کوي وكذا اذا لم ينوي الإقامة او کده نیت د اقامت نو کړي وبقي سنين او تیر ول ډیر کرونا نه باقي پاتې ول ډیر کرونا بدون نیت الإقامة بغیر د نیت اقامت نه يقصر الصلاة دیو منسکه قصر بغیر هغه پوښتنه مې باندې اقتداء المسافر بالمقيم وعكسه مسافر په مقیم بس اقتدا کولای شي کنه شي کولای او عکس دی نو ګورا کا مسافر په مقیم امام پس ودرېدو مسافر په مقیم امام پس ودرېدو نو کله فرقه د مونږ او کسلو رکعات مونږ خو دې بسلو رکعات مونږ پورا کوي بیا دې به دې شي کولای چې په ما باندې خود رکعات دي نو دوه رکعات د امام سره وګورئ د امام نه پتوای رکعات کې سلام وګرځي دې نشي کولای کوچی مسافر وو او د امام شو مسافر امام شو نو دې چې کله نیت تړي نو د نیت نمخ به خلکو ته وای چې زه غوړم مسافر یم زه په دوه رکعاتو باندې سلام ګرځوم تاسو په دوه رکعات ځان خپل پوره کړئ نو دی با نیت ودړي دوه رکعات به وکي په دوه رکعات باندې بده سلام وګرځي شاده چې به کوم مقیم ولاړ دي هغه به پاسي خپل دوه رکعات به وکي خو دوه رکعات چې کوي نو په ولاړه باندې وبکې دي سورې فاتحه او قرات په پکې نه وي سورہ فاتحه او سورۃ بو سره نه ملاوي ځکه د مثال د لاحق دی او لاحق دی دوی چې په اوله کې د امام سره یوځي او په اخر کې د امام سره یوځي نه نو دی با اسی به ودرېږي یو 2-3 سکند به ودرېږي پس دا کې نو بیا چې دنده با رکوع بل شو بیا به سجدي وکي پای کې به وي بیا به څلورم رکعت پاسي څلورم رکعت دی واځي 15 پک سکند به ودرېږي بیا به رکوع لړ شو بیا دا شو او سبب پکې وای نه پوه شو به باندې اوس وګورئ ويجوز اقتداء المسافر جائز د اقتداء د مسافر په مقیم پسې ويتم صلاته 4 رکعات او د په پوره کې خپل 4 رکعات متابعا لامامه چې د خپل امام په تابعداري کوم کوي ويجوز اقتداء المقيم بالمسافر او د مقیم اقتداء هم په مسافر پسې جائز ده واذا صلى المسافر بالمقيمين کله چې مسافر مقیمین لرمنز کوي یعنی مسافر امام او مقیمین پس شاده ولاړی ينبغي له ان يقول بعد التسليم نو د امام د بار دا مناسب دي چې د خلکو ته وای رسول الله سلام ګرځولونه
زبر ته وای اتموا صلاتکم فإني مسافر. تاسو خپل مونږ پورا کوي ځکه زه سېما مسافر یم. تاسو خپل مونږ پورا کوي ځکه چې زه مسافر یم. والافضل ان يقول ذلك قبل شروعه في صلاته. وغوړه دا ده کنه چې دا مونږ شروع کول نه مخکې دا خبره خلکو ته وکي. وبعد الفراغ منها ايضا او چې کله مونږ پوره کې دا نور څه ورته وای اول چې کله خلک ودرېږي نو باغ ټایم کې ورته وای چې زما په دوه رکعات باندې سلام کوم خو تاسو خپل مونږ پوره کوي او چې کله بیا دوه رکعات وکړل او بیا دقیقاً بیا ورته وای نو اذا قام المقيم لاتمام صلاته کله چې ودرېدو امام مقیم د خپل مونږ د پوره کول لپاره رسو د سلام د امام نه د مسافر امام د سلام نه نو لا يقرأ دیوا قراءت ما نه کوي بل يتم صلاته بدون القراءه بلکې مونږ به پوره کوي بغیر د قراءت نه مونږ به پوره کوي بغیر د قراءت نه مثل اللاحق د لاحق بشانته لکه پوښو به نه معنی لکه باندې پوښوي بیا وای اذا فاتت صلات وس ما ته ګورئ یو سړی دی کنه دنه په سفر کې مونږ پوښو په سفر کې د مونږ پوښو او دې په کور کې هغه دای قضا راوړي نو دوه رکعات قضا راوړي پوښو به نه معنی په کور کې کوي کنه نو اگر چې دی اوس مقیم دی او چې کله ته قضا کېدو نو باغ ټیم کې سره لکه وګوره یو سړی دی سفر لته لري اول دغه حالات کړ وړو د مسفقین مزدنه قضا شو ماجګر د قضا شو ماخام د قضا شو مسخوتن د قضا شو سبا د کور ته راوړل شو او سبا د اوس برونی مونږونه راګرځي د مسفقین بدوه رکعات ماجګر بدوه رکعات مسخوتن بدوه رکعات فرض او 3 رکعات وی دربار راګرځي پوه خو که یو سړی وس د دې کې دنه مونږونه قضا شوی دي د اقامت په حالت کې او دې بیا لکه سفر لاړ ول د ورته وخت میلاو شو چیرې را بدیږي خو راشه خادم مونږونه راوګرځو نو اگر چې په کور کې د دنه سلو رکعات قضا شوی دي ال د دې اوس قضا کوي نو اوس په دمه نه اوس خو 2 رکعات مونږ دي خو دې چې د کور هغه مونږونه راګرځي په سلو رکعات راګرځي پوه شو مې معنی یعنی د دې اعتبار به کولای کېږي چې دا د قضا شوی په کوم حالت کې دي که قضا شوی د سفر په حالت کې نو قضا به د سفر د منځ راګرځي که قضا شوی د اقامت په حالت کې د مقیم هغه مونږ راګرځي سلو رکعات راګرځي پوه شو واذا فاتت صلاه رباعيه في السفر دا چې پوښي صلات رباعي یعنی سلو رکعات مونږ په سفر کې نو تقضى ركعتين ده بس ركعه قضا را کړی سواء يقضيها في السفر او يقضيها في الحضر برابر خبر ادا کړي راي قضا په سفر کې را کړی او په سفر کې را کړی حاضر کې حاضر معنا په اقامت په حالت کې واذا فاتت صلاه رباعيه في الاقامه او کچره فوچ دنه مون سلو رکعات مون په اقامت په حالت کې نو تقضى 4 رکعات ده په سلو رکعات قضا را کړی سواء يقضيها في السفر برابر خبر ده کړي قضا را کړی په سفر کې او که قضا را کړی په سکه په حاضر کې هغه پوه شو به باندې په الاقامه په اقامت په حالت کې اقامت په حالت کې مطلب دا چې لکه د مقیموالي په حالت کې په کور کې لري اقسام الوطن واحکامها اقسام وطن او اقسام وطن په درې قسمه لري یو وطن اصلي نه یو وطن اقامت ده او یو وطن سفر ده دلته کې دوه ذکر کړی دي وطن اقامت دي ته ویلې وطن اصلي دي ته ویلې کی کنه چې دې په پیدا شوی دی یا په یو خزه د هغه زی تاغه واده شوی ده پوه شئ دې د وطن اصلي وي او وطن اقامت دي ته وي چې یو سړی په کې د 15 ورځې سیوا د اوسېدو نیت کړی دی او وطن سفر دي ته وي چې د 15 ورځې نه پکا باندې نیت کړی نو وطن اصلي باندې کې په وطن اصلي سره مطلب دا دی کنه تل لګ په دې کې اوسې کې دل لګ استقبال کور دی کړه دي او تر دې ځنه پکړه باندې لاړې د دې ځنه کراچۍ ته لاړې نو هغه وستا وطن اصلي وساغه شو واښو یا یو جنې دا د کراچۍ نه لږ راواده شو نه لاول وطن اصلي هغه او اوس وطن اصلي دا شو واښو به معنی وطن اقامت دی دوی چې یو سړی د دې ځنه کراچۍ ته لاړ شي په خبر ته لاړ شي ول د میاشتې اوسېدو یعنی په ځلو نه اوسېدو زیات دي ته کې ته وطن اقامت مليږي او وطن سفر دی دوی چې د پکې د بزنس نه پکم باندې نیت کړي نه اقسام الوطن واحکامها الوطن الاصلي يبطل بالوطن الاصلي وطن اصلي باندې په وطن اصلي سره لکه پوه شو به معنی لکه مطلب لاول لري یو وطن اصلي او اوس یې کړه دا نه لاړو بل دې ته لاړو بل دې خپل کړه ویوړه واده وکو یا بل څه نو اوب اوس وطن اصلي به غي فاذا ترك وطنه اصلي یا کله چې د خپل وطن اصلي پرې خو دو وانتقل منه الى بلده اخرى او د دین لاړو یو بل کله منتقل شو واستوطنها او هغه بیا وطن جوړ کو ثم رجع الى وطن الاول لامر ما
نو یې بیا د سکار لپاره دی راو په شو غلا ولي کارتا نو قصر فی دی پای کې قصر گئی لانه لم يبقى الان وطن له زګه دا وطن اصلي نه هغه پوښوي وګوره په دې ځای کې دلته کې پاتې کیږي دلته کور کډه د دې نه خپل کور می وړو کډه می وړه او ال دګی لاړو د کراچۍ ته لاړو مثال اسلام آباد ته لاړو او بیا په سکار باندې د خپل غم خاده نه دلته کې خپل کلی دراغه نو اوس په دې چې دنده مسافر سبيږي پوښوي دلته کې بده پوره موږ باندې کوي لګ لګ موږ وکړي دې باندې پوښوي ځکه چې دا اوس د وطني اصلي ختم شوی دی اوس وطني اصلي که اوس تاسو د خپل کور نه راغلي دلته کې او کډه نه راوړي اوس سبق نه راغلي نو اوس تاسو ول لاړ ځل به پوره موږ کوي دا که چې تاسو د اصلي باندې باندې راکېږي ها که کډه دی راوړه کور دې نه روکو او یا دې ځان په کرایه باندې واغستو خزه دې راوسته بچی دې راوستل او بیا ال دې دې نو بیا مسافر سبيږي باندې باندې پوښوي وطن الإقامة وطن إقامة يبطل بدريږي به وطن الإقامة الآخر وطن إقامة بل باندې مطلب به یوځای کې تا په 15 یوم یاش پک به خبر کوچري بیا یوم یاش لاړې اسلام آباد ته او بیا په سکر باندې دا دراله په خبر تراله پوره موږ باندې کې قصر بګي ځکه وطن إقامت بدريږي په وطن إقامت سره او دا رنګي ووطن الاقامه يبطل بالسفر منه وطن اقامت باطلېږي په سفر سره د هغې نه چې وطن اقامت ته سفر وکړو لکه ته په خبر کې په کراچۍ کې یو میاشت اوسېدو ته نیت کړل او بیا د هغې سفر وکړو هغه وطن اقامت څخه ختم شو باطل شو ووطن الاقامه يبطل بالرجوع الى الوطن الاصلي او وطن اقامت باطلېږي په وطن اصلي ته واپس کېدو باندې وطن اصلي مطلب ته په کراچۍ کې په خبر کې اوسېږي د میاشت په لپاره او بیا را خپل اصلي کور ته خپل وطن اصلي ته نه باطل شو خو شو بني باندې یا لکه تاسو دلته کې نو دلته کې راستا وطن اقامت ته تاسو چې نور ځای نه راغلي خو چې کله خپل کور ته لاړ شي نو وطن اقامت باطلېږي په وطن اصلي سره الوطن الاصلي وطن الاصلي څه ته وایي هو الموضع الذي دا هغه استوطنه چې د وطن جوړ کړی دی سواء تزوج فيه او لم يتزوج برابر خبره ده کته په واده کړی او کني واده کړی او وطن اقامت څه وایي هو الموضع الذي دا هغه ځای نو الاقامه فيه چې د نیت اقامت کړي پای کې لمدت 15 یوما او اکثر د 15 یو راغلی نسګه دا که پوښتنه مې باندې تاسو په امتحان کې دا راوستوي ته وطن اقسام ولګي وطن اصلي او وطن اقامت او وطن اصلي په څه سره بدلېږي یاد ولري دا یې ته پکړو